دې خبرې ته خوشحال یم چې نن د افریدو په ځمکه د پښتنو د ټولو خیلونو د ټولو قبیلو یوه ډېره ښکلې او درنه نمایندګي د ملګري لیکوالان خیبر یو اعزازي غونډه په باړه پریس کلب کې د ممتاز اورکزي په اعزاز کې وشوه. د دې غونډې صدارت د ملګري لیکوالان صوبایي صدر ابرار غر صاحب کولو. مشر ملمه ممتاز اورکزی او کوربه کندهار افریدی و. اعزازي ملمنو کې زلان یوسفزی، ریاض افریدی، جاوید درمان، کوټ خان ذاکر او ډاکټر اسلم تاثیر افریدی و. د پروګرام د نظامت چارې جوهر افریدي ترسره کړې. د دې غونډې آغاز ادیب افریدي د تلاوت کلام پاک د مبارکو آیاتونو نه وکړو. د ملګري لیکوالان خیبر صدر امید افریدي راغلو ملمنو او شاعرانو ته هرکلی وویل. په دغه غونډه کې د باډې نه علاوه د نورو سیمو شاعرانو هم ګډون وکړو چې پکې یوه ازاده مشاعره هم وشوه. ملګري لیکوالان ته دا اعزاز هم حاصل دی چې وخت په وخت په باډه کې مختلف قسمه پروګرامونه کوي چې د پښتو ادب او ژبې دپاره ډېر ګټور دي. همدا شان د دې پروګرام په حواله مختلفو مشرانو د انګازي ټي وي سره خپلې زرینې خبرې صدا شان شریک کړې. دوی وویل ډېره مننه وړبای خو کې سپتوسې سمر سپتوسې انګازي ټي وي ټول ټیم ډېره شکریه مننه چې تاسې په هر پروګرام کې مونږ له دلته راغلي یو. مونږ هر یو پروګرام له ډېر ښه کوریج ورکړی دی. ډېره مننه م کوو. مونږ ملګري لیکوالان خیبر څو تسلسل کې پروګرامونه وکړ. د نننی پروګرام چې کوم دی دا د ممتاز اورکزي په اعزاز کې یوه مشاعره ده. نو مونږ په نماینده دور کې ممتاز اورکزی د غزل ډېره غټه نوما ده، بلکې ځکه ته دا وایم چې د غزل نماینده شاعر نن سبا ممتاز اورکزی دی. نو هغه مونږ په ځوان باندې یو ښه ګڼلو، بلکې مونږ د ملګریو هم ډېر غوښتنې وې ډېرو خلکو چې ممتاز اورکزی دلته راشي باړه کې مونږ سره یو مشاعره کې شمولیت وکړي. خو بعد مرغ هغه مسافر وي بهر ملک به و. نو اوس چې راغلو زه هغه سره دی له بهر ملک و چې زه هغه سره په کنټیکټ کې وم چې ته راشې مونږ له به ورځ ټیم راکوې. نو مونږ الله پکې بریالي کړلو. هغه پروګرام نن را جوړ شولو. زه ډېر زیات په باندې خوشحال یم. بسم الله الرحمن الرحیم. د انګازي ټي وي مننه کوم. نن پروګرام چې دی د ملګري لیکوالان خیبر تر سوري لاندې دی او د موجوده دور د پښتو د یو نماینده شاعر ښاغلي ممتاز اورکزي صاحب په اعزاز کې چې دا پروګرام را جوړ شوی دی. نو د مونږ چې کوم اتلون دي نو دغه اتلونو هغه کوم هغه اهمیت چې دی یا کوم قدر چې دی نو هغه د عوامو په ذهنونو له ورمنتقل کېږي. وا چې ورمنتقل کېږي نو بیا دغو مفکورې نه عوام چې دی فایدې حاصلولو کوشش کوي، هڅې کوي او هغو له بیا ته ډېرې ګټې ترلاسه کېږي. تاسې د چینل ورباندې ډېره مننه چې هغه په هر پروګرام کې ډېره په دلچسپۍ سره عیسی خلي وروتي و دا خدمت کوي. دا خو ډېره څرګنده خبره ده. موږ ټول خیبر په علاقه باندې دا پروګرامونه کېږي، په لوړي کې کېږي، په جمرود کې کېږي، بیا په بوړه کې خصوصا د مو په خیال کې چې ما اندازه ولګول دا زیات کېږي. نو دا ډېره ښه خبره لکه اوس د چا په یاد کې د خپلو مشاهیرو اتلانو هغو هغه کردار او په باندې خبرې کول دا ډېره موږ نیکمرغي رو چې خپل اتلان هغه کې کله چې سیاست خوښوي که نه سیاست هم پکې خړمبای د ادب نه کلتور و ادب. اوس تاسې خو ویګا نه و چې دلته کې موږ کلتوري پروګرام هم شوی ویګا. نو ډېر مزه زه په دام ډېر مطمئن شوم چې هغه کسان چې موږ به تصور کولو چې یاره یو داسې وخت چې راشي نوی نسل کلتور ادب او سیاست ووایي. د مونږ فکر دا و چې په ضلع خیبر کې علاقایي غونډې ډېرې زیاتې دي که نه، خو هغه چې کوم دي صرف ته مشاعره پرې محدود دي. میاشتنی اجلاس وکړي بس کیسه ختمه. ملګري لیکوالان د دغو نه په دا انفرادیت لري چې ملګري لیکوالان کامي ورځې لمانځي، لکه جبو نړیواله ورځ، عدم تشدد ورځ، کامي اتلانو ورځې لمانځل، د هغې نه علاوه سمینارونه کول، د هغې نه علاوه چې کوم د سټډي سرکل یې کول، او زموږ چې کوم مشران ادیبان شاعران دي د هغوی د کتابونو مخکتنې کول او د هغوی دپاره په اعزاز کې مشاعرې کول. نو ممتاز صاحب څنګه د اوس دور نماینده شاعر دی، ستر لیکوال دی، نوموړی لیکوال دی. نو په دې وجه موږ غوښتل چې په ضلع خیبر کې د هغه دپاره د یو سترې مشاعرې. د دې مشرانو نه علاوه د خیبر لیکوالان صوبایي صدر او اعزازي ملمه ممتاز اورکزی هم انګازي ټي وي سره خپلې خبرې څه داسې شریکې کړې. د دوی وینا ده ټولو نه اول خو ستاسو مننه، بیا د ملګري لیکوالان د خیبر مننه، د ملګري لیکوالان خیبر د مشر نه واخله تر کشره پورې د ټولو ډېره زیاته مننه چې دومره ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو په خیبر کې په باړه کې چې په هغې کې د ټولو پښتنو نمایندګي ده. دلته بنګښ شته، دلته وزیر شته، دلته یوسفزي شته، دلته اورکزي شته،
دلته افریدي شته. نو زه د دې پروګرام نه زیات دې خبرې ته خوشحال یم چې نن د افریدو په ځمکه د پښتنو د ټولو خیلونو د ټولو قبیلو یوه ډېره ښکلې او درنه نمایندګي ده. او دا په کار هم ده چې کله مونږ په دیر کې داسې ټول یو ځای شو، کله په باړه کې یو ځای شو، کله په اورکزو کې یو ځای شو، کله په پړه چنار کې یو ځای شو. دا زمونږ په شاعرۍ ته هم ګټه رسوي، زمونږ ادب ته هم ګټه رسوي، خو د دې نه زیات زمونږ ملي او سیاسي شعور ته ګټه رسوي. نو زه د دې ټولو بیا یو وارې مننه کوم. خدای پاک ورته بانه زما په اعزاز کې یا په درناوي کې، حالانکه زه دومره نه ما کار کړی دی، نه دومره سړی یم چې زما په اعزاز کې د پروګرام وشي، خو دا د دې ملګرو لویي ده. نو ډېر بېګا مونږ ډېر ګپ لګولی دی د مختلفو ځایونو نه راغلي ملګرو سره، او په دې هم خبره کړې ده چې شکر دی اوس مونږ داسې تنظیمونه لرو، داسې ځایونه لرو چې هلته مونږ کینو، هلته خبره کوو، هلته مونږ یو بل نازو، یو بل قدرو. نو زه ډېر مشکور یم د ملګري لیکوالان خیبر. بنیادي خبره دا ده ما دپاره خو نن درې د خوشحالۍ خبرې دي. یوه خو دا چې کوم د ملګري لیکوالان تنظیمونه په صوبه کې ځای په ځای په هره ضلع کې جوړ شوي، نو د هغې رنګونه موږ ته اوس هر ځای کې ښکاري. په خیبر کې خصوصي طور د امید افریدي صاحب او د هغوی د ټول تنظیم د دوی فعالیت ته چا نه پټ نه دی. دا د یو ټولنې دپاره ډېره د ویاړ خبره ده چې هلته کې داسې هلې ځلې را جوړېږي، کومې چې د مینې وي، کومې چې د امن وي، کومې چې د ورورولۍ وي. نن ډېره ښکلې فضا ده دلته کې، ملګري راغونډ شوي دي ډېر زیاته. او د ممتاز صاحب په حواله خو به زه دا خبره وکړم چې هغه د ډېرو نازولو وړ دی، چې ډېر زیات ونازولی شي، بیا بیا ونازولی شي. او دا به انشاءالله ملګري لیکوالان به په هره ضلع کې دا به کوي. نن لکه چې ګورم چاپېره نو لکه د ممتاز میله ده نن، نو ټولو تنظیم ته، ضلعي تنظیم ته، د خیبر ضلعي تنظیم ته دوی ته مبارکي ورکوم په دونه کامیابه دستوره باندې. کم شاعران، لیکوالان، کشران، مشران، ابزودي چې راغلي دي، ملګرو دا شان اعزازي پروګرامونه چې په سیمه کې کیږي نو پښتو ژبه او پښتو ادب ورسره د پرمختګ په لور ځي، او د دې سره زلمی کول د خپلو ادبي مشرانو یاداشتونو او د هغوی د کار او زیار نه خبرېږي چې دا یو ګټور اقدام دی. تاسو کولی شئ چې زموږ انګازي ټي وي په یوټیوب سبسکرایب او په فیسبوک لایک او شیر کړئ. کیس افریدی، انګازي ټي وي، پریس کلب باړه.